تقريبا دوم رقم سره ډولۍ د کیسو لنډه مجموعه ده. دا د یار د مینې لویه خزانه ده. د کونړ د تاتري د لیلې دښته د لیدلو سترګو حال او تاریخچه ده. زموږ د ادبي او سیاسي حجرې درنو مینوالو، نن موږ سره د خوږې ژبې خوږ شاعر، ناول لیکونکی او ډرامه لیکونکی ښاغلی محمد اجان یار، چې د پښتو د ادب ډګر یې په خپلو ادبي هلو ځلو لا پسې ښکلی او پیاوړی کړی دی، په دې ادبي او سیاسي حجره کې ولا د زړه د تله هرکلی یو. یار صاحب هر کله راشئ. خیر اوسه نسیم جانه، تاسو هم ستړی مشئ. یار صاحب، که زموږ د حجرې مینهوالو ته په لنډ ډول د خپل ځان په هکله څه ووایي؟ نسیم جانه، زه محمد اجان یار د کنړونو د وټاپور په کلي کې په 1920 عیسوي کال کې زیږیدلی، او تر 12 مې هلته تعلیم کړی. په کابل کې 12 ټولګي نه فارغ شوی یم، او په پوهنتون کې مې د تاریخ او فلسفې پوهنځی لوستی دی. او بیا نو تقریبا 12 مې د ښوونکي دنده سرته رسولې، او 12 مې په بېلابېلو وزارتونو کې دنده ترسره کړې ده. نو دا مې لنډه پېژندنه ده. یار صاحب، تاسو کله لیکوالۍ او شاعرۍ ته مخه راوختې ده، او ستاسو لومړنی شعر تاسو لا په یاد دی او که نه؟ داسې ده نسیم جانه چې زه په نهم ټولګي کې وم چې د شعر په لیکلو مې پیل کړی، او زما لومړنی شعر، زما خپل شعر هېڅکله په یاد دراله نه راځي، خو دغه لومړنی شعر مې یاد دی. هغه داسې و چې د افغان ملت په جریده کې خپور شوی و هغې وخت کې. نو هغه داسې و چې پاڅېږه پښتونه، فیصله وکړه وجدان سره، ویښ کړه وي د زړونه په پښتو او په ایمان سره. لوړ معراج که غواړې، نو راځه د قام خدمت وکړه، او ننګ وکړه، غیرت وکړه، پښتو وکړه، همت وکړه، ځان دې برابر که هله نن د دې جهان سره، او ویښ کړه وي د زړونه په پښتو او په ایمان سره. نو دا شعر مې په هغه وخت کې د افغان ملت په جریده کې خپور شوی، او د زیرې په مجله کې هم دا شعر خپور شوی. نو دغه مې لومړنی شعر و. او لیکوالۍ له څه وخت مخه را اړولې؟ نو د نهم ټولګي نه را په دې خوا چې ما په شعر لیکلو پیل وکړ، له دې سره مې جوخت کله کله به چې په د لیلې په ښوونځیو کې به کنفرانسونه و، ما به مقاله لیکله، یوه نیوه مقاله به مې لیکله. نو د هغې وخت نه مې د لیکوالۍ سره مینه پیدا شوه، او زما د شاعرۍ په څنګ کې ډرامه لیکل هم پیل کړل. تقریبا په یاد مې نه دي، خو 50-75 ډرامې ما لیکلي دي، او هغه اوس راسره نشته ده، چون پخوا حالاتو واخیستې رانه. نو بیا خو د دې په څنګ کې مې ناول لیکلو باندې هم پیل کړی و په هغه وخت کې، د 10 سن په 11 نه را په دیخوا. نو دغه مې د لیکوالۍ هغه و. یار صاحب، تاسو له ډرامه لیکل ډېر سخت بریښي او که شاعري؟ ولا داسې ده نسیم جانه چې ډرامه لیکل په خپل ځای، او نوره لیکوالۍ که په ادب کې په د پښتو په د ادب په بېلابېلو برخو کې وي، که کیسه لیکل وي، لنډې کیسې لیکي، که ناول لیکل وي، دا بېلبېل هغه لري. دا یو هنر دی، او په بېلابېلو اړخونو کې سړی کولی شي چې خپله لیکوالۍ وړاندې بوزي.
نو ډرامه لیکل ځان ته یو هنر دی او لیکوالي چې کومه ده په رومان لیکلو کې او په ناول لیکلو کې دا ځان له بېلاخه لري خصوصیات لري نو په دې حساب باندې نو ما چې کومه لیکوالي کړې ده په ډرامو کې مې هم کړې ده په ناول لیکلو کې مې هم کړې ده یار صاحب تر اوسه پورې مو څو کتابونه له چاپه راوتي دي او د ناچاپ کتابونو شمېر مو څوک لري او زما خو نصیب جان چې کوم دی نو یولس کتابونه چاپ شوي دي چې دا کتابونه څه شعري ټولګې دي او څه ناولونه دي او پنځه کتابونه چاپ ته تیار دي چې باید چاپ شي یار صاحب په دغه چاپ کتابونو کې تاسو کومې ټولنې مرسته د خپرولو په چارو کې مرسته کړې ده او که نه یاره زیاتره کتابونه خو ما د خپل جیب نه چاپ کړي دي او د انګلستان یوه ټولنه ده چې د علم د ادب د خپرونې ټولنه ده هغه راته یو کتاب چاپ کړی ده چې هغه یو ناول دی دا ژوند او دا څیرې دا کتاب یې چاپ کړی او یو بل کتاب یو بل ناول دی چې هغه علی محمد مجبور چاپ کړی دی چې هغه پخپله د چاپ چارې هغه په غاړه اخیستې وي کور دې ودانې نو هغه کتاب دا نوی کتاب د ګلاب فرښته په دې کتابونو په چاپ کې کوزه خوا کې بشیر بیدار هغه زما سره د کتاب د هر کتاب په چاپ کې هغه ډېر زیار ګاللی دی او دې دپاره چې چاپ ته وړي دي او چاپ ته چمتو کړي دي کور ودانۍ ورته وایم او هغه زما ډېر نږدې دوست دی د کتاب په چاپولو کې زما سره مرستې کړې دي نو دا د پوهنې دیره چې کومه ده زما زیاتره کتابونه د کوزه خوا د پوهنې دیرې چاپ کړي دي یار صاحب تاسو څه فکر کوئ چې ستاسو شاعري او لیکوالي په افغانستان کې او په دې د دې په پرتله څنګه ده نو په افغانستان کې چې کوم مخکې حالات وو او هلته زیات موږ داسې منډې ترړې زیاتې وې او کتابونو لیکلو لیکوالۍ ته زه نه یم پرېښی ځکه چاته ستونزې زیاتې وي هم د شخصي ژوند ستونزې وي او هم دا چې په دولتي چارو کې زمونږ لالهندي زیاته وه نو نه به جوړېدو چې کله به هم لیکوالي کول او شعرونه به هم لیکل خو بیا هم موږ خپل کار کوو ما هلته چې کوم دی په افغانستان کې څلور پنځه کتابونه لیکلي وو شعري ټولګې مې وې هغه وسولې هغه حالات وسولې هلته بس داسې وخت و چې یو حالات راغی هغه کتابونه زما وسول زه چې المان ته راتلم یو پاڼه هم راسره نه وه نو دلته مې زیات وخت په دغه لیکوالۍ په شاعرۍ باندې تیر کړو چې دغه کتابونه ما وکاږل او خواري به کوم چې تر څو ژوندی یم په همدغه لار کې به ګام اخلم د خپلې ژبې دپاره په چې کوم زما وسو قدرت وي نو لیکوالۍ به کوم یار صاحب ستاسو د شاعرۍ رنګ څه دی او د ناول لیکلو بنیادی مقصد څه دی مننه نسیم جانه داسې ده چې زه خو داسې پوخ شاعر ځان ته نه وایم د شعر لاروی یم خو زما په شعرونو کې چې کوم دی نو اول کتاب چې ما په افغانستان کې لیکلی وو هغه د زړه لمبې په نوم یادېده هغه چې اوسو بیا المان ته چې راغلم دغه لمبو نه بیا کوکارې جوړې شو بیا مې کوکارې چاپ کړې دا کتاب مې راویسته د کوکارې په نوم باندې بیا په څنګ کې بل د شعري ټولګه چې هغه ویر په نامه باندې دا چې هغه دغه کوکار بیا ویر ته کېنولم او بس ویر مې تکمیل کړه کتاب مې کرا ویمیست ومې کاږ او د بل آخرنۍ ټولګه مې لیکلې وه یا قربان په نوم باندې ده او هغه هم چاپ شوی دی دلته شته دی دغه کتاب چې هغه نو د ناول چې کوم دی نو ناول لیکنه زما خو داسې پیل شوه چې دغه د دیرشو کالو چې کومه دا ناتارونه او غمونه او غمیزې په افغانستان راغلې او په دې کې موږ ته ډېرې داسې کیسې موږ ولیدلې زموږ مخکې تېرې شوې او دغه حالاتو داسې کیسې پرېښودې چې هغه باید ولیکل شي هغه مړې نه شي هغه باید ژوندي پاتې شي او هغه خوندي شي نو زه دغه برخې ته ډېر متوجه شوم او دغه مې د په ناول لیکلو مې دلته پیل وکړ د المان ته چې راغلم نو تقریبا شپږ اووه ناولونه ما مکمل کتابونه کړل او بیل بیل نمونې دي او بیلې بیلې برخې دي د دې ناولونو
او اریو زانتا زانګړی سوجا او ژوندۍ کیسې دي دا څنګه ده چې دا غنه سوجا دا غنه چې کوم خیال پکې ازغلېدلې نه دا موږ په سترګو لیدلې دي دا تیر شوی کیسې دي چې ما نه ول نه کړې دي او دا سې چې نه ول لیکون کې خو کله کله په دې برخه کې دا شي خیالي او داستان لیکنه کوي او زیات هغه واقعیت دغه نه وي خو ما هڅه کړې ده چې د خپل وطن هغه ژوندۍ کیسې چې کومې دي ترخې امیر اخیستې دي د هغه د ناول په بڼه مې کاغلې دي یا صاحب تاسو چې دا ناول ذکر وکړ تاسو ناول په کور کې لیکلی او که به بار هم لیکلی دی نو زما خو لیکنه همیشه نسیم جانه په خپل کور کې ده په کور کې مې یوه کوټه ده چې هغه زما د خوب کوټه هم ده زما کتابخانه هم ده او زما د لیکلو ځای هم دی که نه نو خو ځکه چې دلته خو حالات داسې دي چې ځان ته کوټه مې نشته چې زه پکې ناولونه ولیکم خو په کور کې لیکم ناولونه نو دا وروستنی ناول هم دغه چاپ ته لیکم او په کور کې لیکم لیکنه مې کور کې همیشه ستاسو شعرونه د پخوانیو په پرتله ده پخواني شعرونو په پرتله څومره پاخه شوي دي څه فکر کوئ زه خپل شعر ته پوخ نه وایم ځکه چې زه پوخ شاعر نه یم او ما درته مخکې ویل زه د شعر لاروی یم خو خواري کوم چې کله کله ښه شعر ولیکم خو تر اوسه مې داسې سم غزل نه دی لیکلی چې زړه مې پرې اوبس کړي خو خواري به کوم چې ښه شعر ولیکم ستاسو په شعرونو کې نظمونه ډېر دي او که غزلونه ډېر دي او آزاد شعر هم کله لیکلی دی که نه یاره خو ما خو چې کومه شاعري کړې ده نو هغه کې نظمونه هم شته او غزل هم پکې راځي او آزاد شعرونه مې هم لیکلي دي خو ډېر نه کم مې لیکلي دي درنو مینوالو زموږ د وړې دمې وخت راغلی دی مخکې له دې نه چې دمې له لاړ شو زموږ د انټرنیټ آدرس په یاد ولرئ چې زموږ ټولې مراکې چې دي په هغې کې خوندي شوي دي کبیر ستوری ټکی کوم یا کبیر ستوری انټرنیټي دی را د ادب او هنر په برخه کې تاسو لیدلی شئ